د کابل نننۍ سهار یو وار بیا د نامنۍ او د چاودنې له غږ سره پیل شو. په کابل ښار کې د وروستیو نامنیو چاودنو او نږدې هر سهار د پیښې په لړ کې نن سهار څه کمې لس بجې د خوشحال خان مینې د سپین کلي په سیمه کې چاودنه وشوه. دا چاودنه د ولسي جرګې د غړي خان محمد وردګ په موټرو شوې، خو د څنګ دوکانونو او مارکیټونو ته د مالي زیان تر څنګ په لسګونو یې وژلي او ټپیان کړي دي. پدې برید کې زموږ د هیوادوالو نه ملکی وګړي شهیدان سوي، شلتنه نور ټپیان دي. وکیل صاحب خان وردګ په ټپیانو کې دي، صحت یې ښه دی. کابل ښار په نږدې دوه یا درې اونیو کې نږدې هر ورځ په تیره بیا هر سهار د چاودنې یا د نامنۍ شاهد دی. دغو نامنیو د کابل ښاریانو په منځ کې د سولې د پروسې په تړاو بې باوري هم رامنځته کړي دي. د حالاتو څېړونکي هم په همدې باور دي. د تاوتریخوالي او د تشنج کوم پیښې چې رامنځته کېږي، دا نه یوازې د سولې روان بهیر له خنډ او ځنډ سره مخ وي، بلکې په لوی لاس باندې دا د ولس بې باوري د سولې په پروسه باندې رامنځته کېږي. ښکېلې خواوې باید د ولس د باور خیال وساتي، د هدفي وژنو او د هغو مواردو مخه ډب کړي چې په هغه کې د سولې او د امن فضا هغه خرابېږي. خو د کابل له نامنۍ ورهاخوا د غزني په ګیلان ولسوالۍ کې د چاودنې په تړاو د افغانستان د پخلاینې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد سر په سر ټویټونه کړي او د تاوتریخوالي روانه لوړه کچه یې غندلې او هغه هم غندلې چې داسې بریدونه کوي. خلیلزاد ویلي چې د افغانانو وژنه ډیره عامه شوې ده. خلیلزاد په ټولو غاړو غږ کړی چې اور کم کړي او په چټکۍ اور بند کړي. خلیلزاد ویلي له طالبانو سره د سولې له تړون او افغان حکومت سره د ګډې اعلامې راوروسته بین الافغانی جګړې او وژنو مشروعیت بایللی دی. هغه په وروستي ټویټ کې ویلي چې جمهوریت او طالبان دې د خلکو درناوی وکړي او هر څومره ژر چې شونې وي یو سیاسي توافق ته ورسیږي. سوله د افغانانو یوازینۍ هیله ده او سولې ته افغانان تر ټولو زیات اړتیا لري. دغه لړۍ په خوشنۍ سره باید ووایو چې له پیل نه تر اوسه په داسې سیاسي سلیقو چلیږي چې هغه اصلي موخه چې په افغانستان کې به امنیت راځي او سوله به راځي مخته روانه نه ده. سیاسي توافق ته د رسیدو په لار کې دواړه مذاکراتي ټیمونه د جنوري تر پنځمې د سلا مشورو لپاره په رخصتیو تللي دي. د مذاکراتو سره سره تاوتریخوالی په لوړ حد کې دی او هره ورځ ملکي وګړي قرباني کوي. رحیم ګل ساروان، آشنا تلویزیون، کابل.